او نه ښکارېږي څرک د محبت د چا په زړونه کې هسې په ډبرو یې سرمنې خورې کړي. ما په ننګ د خپلې پښتنې خاورې مړ مه بولئ، ما خو سر په غیږ کې د عادي خیویده یم. څه کیفیت والا شعر دی بیا یې سخت وي بیخي ډېر د نهیلۍ دغه عذاب زغمل، ته چې د چا لار څارې او هغه سړی تللی. کور د یارانو هم آباد مګر په بد وخت کې یو زه ولاړم او بله راپسې سایه. هلکانو دا ډېر د کیفیت شعرونه دي ښه، او د زړه په غوږو واورئ، د سر په غوږونو نه ښه. چې زما د لاس د کرښو نه بهر دی، زه یو داسې سړی یار بولم لګیا یم، هېروه مې په ډاډه زړه پروا نشته، زه له خپله یاده هم ځم لګیا یم. سلامونه خوږو، ستړي مه شئ، امیر بېقرار یم. او تاسو ته پته ده چې موږ افغانستان کې یو، په افغانستان کې بیا په ننګرهار ولایت کې په کامه ولسوالۍ کې یو. د اجل احمدزي صاحب خوا کې ناست یم، ډېر ښه شعر لیکي، راسره یې واورئ، ملوسئ راسره. دا ورو دی ښه. بل غزل دی چې ما په مراد ستا د راتلو ایښې ده، چې مې خورده په زیارتو ایښې ده، او ژوند ته موسکی شه ګنې خوري یې درنه، غم درته خوله په اننګو ایښې ده. د مغل خیلو په دربار پراته دي، د خوشحال توره پښتنو ایښې ده. ډېر ښه، بالکل رښتیا ده. د مغل خیلو په دربار پراته دي، د خوشحال توره پښتنو ایښې ده، چې د احساس سترګې ړندې ګرځوي، آینه مخې ته هغو ایښې ده. او که نه یاره بالکل. او موږ ته یې زخم په سینه راکړې، تا ته یې زخه په بارخو ایښې ده. او د طوفانونو مخ ته بله ډیوه، اجله مونږه لیونو ایښې ده. ډېر ښه دی اجله، ډېر ښایسته دی. کور آباد. او چې سترګې مې خښې دي په ځان کې خالي لاس ولاړ یم، سترګې مې خښې دي په ځان کې خالي لاس ولاړ یم، چې زه د عقل په میدان کې خالي لاس ولاړ یم. څه قحط سالي مې په وطن د بې حسۍ خوره ده، څه قحط سالي مې په وطن د بې حسۍ خوره ده، خدایه په څه غني جهان کې خالي لاس ولاړ یم. خدایه په څه غني جهان کې خالي لاس ولاړ یم. او ستا په قسمت او که په خپلې بېوسۍ خفه شم، ستا په قسمت او که په خپلې بېوسۍ خفه شم، چې د بنګړیو په دوکان کې خالي لاس ولاړ. د بنګړیو په دوکان کې خالي لاس ولاړ. د دروغجنې تسلۍ په ډاډ راپورته شومه، د دروغجنې تسلۍ په ډاډ راپورته شومه، خدا د وخت د امتحان کې خالي لاس ولاړ. او د پرمختګ د جنگ میدان په آخري مورچه کې، د پرمختګ د جنگ میدان په آخري مورچه کې غشی مې نشته په کمان کې خالي لاس ولاړ. دا بیا ووایه. د پرمختګ د جنگ میدان په آخري مورچه کې غشی مې نشته په کمان کې خالي لاس ولاړ. او زما د ډېر ښه سړیتوب ثمره دا شوه چې زه تڼۍ مې نشته په ګریوان کې خالي لاس ولاړ. او اجله پښې مې د زړه خښې شوې د غم خټو کې، اجله پښې مې د زړه خښې شوې د غم خټو کې، دا ستا د یاد په شړک باران کې خالي لاس ولاړ یم. ډېر ښه دی. ارشاد شعرونه ووایه. یا ووایه. ممکن پر قدم یې تر پښو لاندې اغزی تللی وي، شاید مرور له دې وطنه سپرلی تللی وي. او که نه یار. او سخت وي بیخي ډېر د نهیلۍ دغه عذاب زغمل، ته چې د چا لار څارې او هغه سړی تللی. سخت وي بیخي ډېر د نهیلۍ دغه عذاب زغمل، ته چې د چا لار څارې او هغه سړی تللی. شو د ښکلو خلکو یادولو کې رایاد غماز، شو د ښکلو خلکو یادولو کې رایاد غماز، دا لکه د زاڼو په قطار کې چې سپی تللی وي. تا بیا ووایه ته. شو د ښکلو خلکو یادولو کې رایاد غماز، دا لکه د زاڼو په قطار کې چې سپی تللی وي. کله چې غربت درنه چاپېر جوړه لاسونه کړي، پوه شه چې له څنګه به د خپله او پردی تللی. او اوس پکې اجله سوي ساندې نه کېږي، ښایي له دې کلي نه هغه لیونی تللی. ډېر ښه دی اجله. ارشاد. ستا تصویر مې ځان ته په سینې ایښی ویده یمه، سر مې په سنګل د اندېښنې ایښی ویده یمه. ته بیا ووایه. ستا تصویر مې ځان ته په سینې ایښی ویده یمه، سر مې په سنګل د اندېښنې ایښی ویده یمه. او ما په ننګ د خپلې پښتنې خاورې مړ مه بولئ، ما په ننګ د خپلې پښتنې خاورې مړ مه بولئ، ما خو سر په غیږ کې د عادي ایښی ویده یم. څه کیفیت والا شعر دی بیا یې ووایه. ما په ننګ د خپلې پښتنې خاورې مړ مه بولئ، ما خو سر په غیږ کې د عادي ایښی ویده یم.
او پروت یم پر پالنګ د بېننګۍ د جهالت پر خوب پروت یم پر پالنګ د بېننګۍ د جهالت پر خوب داغ مې په لمن د زمانې خېویده یم اوس چاته فریاد له خوبولي بخته وکړم سر ته مې چا ګل د یارانې خېویده یم اوس چاته فریاد له خوبولي بخته وکړم سر ته مې چا ګل د یارانې خېویده یم او بندې مې تنبې په خوشفهمۍ د انتظار کړلې زړه ته مې اړم ستا د وعدې خېویده یم مات یم عاجله د خپل زړه د بېوسۍ مخ ته خپل غرور مې پښو کې د هغې ایښې دا مې د خپل زړه په تېروتنه خورې کړي دي پوته مې د خپل زړه په تېروتنې خورې کړي دي پوته مې د هر ښکلي لمنې خورې کړي تا په خپلو کړو وعدو خاورې اړولې دي ما خپلو زخمونو باندې غنې خورې کړي ډېر ښه دی یار او بیا به زنګېدلي په لار ځي د کلي وړکي ټول بیا دې په مخ زلفې کبرجنې خورې کړي دي او نه ښکارېږي سرک د محبت د چا په زړونو کې هسې په ډبرو یې سرمنې خورې کړي دا بیا ووایه نه ښکارېږي سرک د محبت د چا په زړونو کې هسې په ډبرو یې سرمنې خورې کړي دي بیا به د غربت په زورور طوفان کې ماتې شي څانګې چې زما د ارمان ونې خورې کړي او نه اخلي یو ګام اجله څوک زمونږ د زړه په لار ته وا چېرته مونږ پکې ستنې خورې کړي دي ډېر ښه دی اجله ډېر ښه دی ارشاد او ما خالی لاسونه د لالي وژړوي سخته مې دا خپله بېوسي وژړوي ما خالی لاسونه د لالي وژړوي سخته مې دا خپله بېوسي وژړوي و رخلم چې څنګ کې ولاړ ګورم رقیب ګل ته نزدېکت مې د ازغي وژړوي او خپل په هر ډله د اوس پسې وخي ټټر مرد هغه چې ځان پسې پردي وژړوي بالکل یاره خپل په هر ډله د اوس پسې وخي ټټر مرد هغه چې ځان پسې پردي وژړوي او ما ته به زما ملنګي ویاړ راوبخي تا به دې د خپل حسن حاني وژړوي او لور مې د مکتب په ازانګې پسې کړي ویر و باداره خدای دې ستا بچي وژړوي او غږ چې د ناخوښې رشتې واورې پوښتنې بیا به دې د خپله خاموشي وژړوي غږ چې د ناخوښې رشتې واورې پوښتنې بیا به دې د خپله خاموشي وژړوي او بیا اجل پنډو کې د سفر تړلی دی ما به یې وروستی خدای پاماني وژړوي او که نه ارشاد اورو اجله زه په لوګیو د څراغ هوا ته مخ توروم دا ځل په نوي رنګ د جنګ بلا ته مخ توروم او که نه او د خپلې لوله په ځوانۍ حساب به غواړم درنه خلک که هر څه وایي زه به تا ته مخ توروم او که نه او که چېرته پیښ وخت د انصاف په مرحلې کړم نو زه چاته به سترګې توروم او چاته مخ توروم که چېرته پیښ وخت د انصاف په مرحلې کړم نو زه چاته به سترګې توروم او چاته مخ توروم او د هغه سترګو د دیدن ارمان مې داغ دی په زړه په هغه ښکلي پسې هرې خوا ته مخ توروم او څومره به ویاړ نور په خپل کلي جهالت کوم اجله څو به د شعور رڼا ته مخ توروم ډېر ښه دی ډېر ښه دی وخت دې ساتلی په وعدو د نن سبا یم زه ته دروغجن تمثیل کوې او په رښتیا یم زه وخت دې ساتلی په وعدو د نن سبا یم زه ته دروغجن تمثیل کوې او په رښتیا یم زه اوس راته ډېرې تورې کرښې بې معنا ښکارېږي چې خبر شوی د لفظونو په معنا یم او په خپله خاوره د خپل ورور په لاس په خپل کاله کې په پردي جنګ کې قتل شوی بې ګناه یم زما د ذات له اذیته د خدای مه خبروه په څومره ډېرې محرومۍ کې په خندا یم او چې غوړېدلی ګلاب وینم وایم دا به تی چې سوځېدلی ګلاب وینم وایم دا یم زه او اجله مات مې کړ لښکر د ناهیلیو راغلم را ژوندی شوی پس له مرګه یو ځل بیا یم ډېر ښه دی اجله ډېره مننه عجیبه کار وشو خپل ځان راته بدل ښکارېږي عجیبه کار وشو خپل ځان راته بدل ښکارېږي د دې آبادې خاریې شاته ځنګل ښکارېږي هیڅ تقدس په چا کې پاتې د رشتو نه شو هومره پردي خویونه کړي چې څومره خپل ښکارېږي او دا په جذبه د محبت باندې سرشار لیوني دار ته مسکي دي ورته ستا د زلفو ول ښکارېږي او چې په یو حال د وخت تېرو ته پښه نیولی نه یم د خپل امید ته رڼا ده راته تل ښکارېږي او ما ستا نفرت ته هم نامه د محبت ورکړي
ستا مې ازغي په زړه ټومبلي ماته ګل ښکارېږي او د ګمنامۍ د سیند څپې په سر واورېدلې تاسو لږ ځیر شئ ورته ماته خو اجل ښکارېږي ډېر ښه دی اجله اور دی په ډیوه کې زرغون شوی دی درد مې په صحرا کې زرغون شوی دی هیله مې په زړه کې پیدا شوې ده ګل په هدیره کې زرغون شوی دی هیله مې په زړه کې پیدا شوې ده ګل په هدیره کې زرغون شوی دی وړی یم ستا د یو نظر خمار دا دریاب کوزه کې زرغون شوی خښ چې مې ازغي د زړه په پښو کې و راشه ستا کوڅه کې زرغون شوی وبکړي ثمر د هنر څانګې مې شعر مې حافظه کې زرغون شوی یار اجله کړې د وفا واده لمر په توره شپه کې زرغون شوی زیر مخونه ګرځو در پسې او سترګې سرې سمه ډېرې مو سبا کړې ستا د یاد په سنګل شپې سمه او خپله بربادي ورته یادېږي غریو نیولی دی یو سړی ولاړ دی د غروب په نندارې سمه او کیف محسوسومه پکې زه د جنتي شیبو لولم آیاتونه ستا د مخ د سپارې سنم او ژبه مې د زړه وي ستا د سترګو په ثنا لمده زه درته قسم خورم ستا د زلفو په سایې سنم او تږی دی یو څوک ستا په اوبه ښایست پسې وچ دی یو ګلاب د سمندر په کنارې سنم او ستا د راتلو غږ داسې حیران کړم عجله چې داسې لکه لمر چې راختلی وي د شپې سنم